یو سړی په منځ کې خپل حساب کتاب کوي، یو سړی په منځ کې الله طرف ته توجه ساتي، وایي دا یو شان دي. یو سړی په منځ کې دا سوچ کوي چې امام به کله مونځ ختموي چې زه وځم، یو سړی په منځ کې ولاړ دی الله ته ژاړي، دا دواړه یو شان دي. لیکن ځمکه او اسمان فرق ده. او هغه سړی چې جومات ته راننوتو مشهور حدیث دی، او پس پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې سلام واچو، بیا لاړ مونځ وکړو، او رکوع برابر نه او سجده برابر نه، دا حدیث پښتنو لپاره ډېر اهم دی، ځکه چې دلته دا ملک خلا پرې دلته خو دا قیسې عامې، دلته هم دا باز راشي نو داسې ملا پکې لټۍ چې دغه قیسو والی نو خو ورته ملاویږي، داسې پاله اسانه نه، ځکه چې الحمدلله دلته د عرب داسې مونځونه نه کوي، که چېرته یو جومات کې یو پاکستانی یا افغانۍ یا انډین بنګالی ورته ملاو شي، هغه چې د جومات کې د امام په ځای مونځ کوي او هغه هم دغه ډزه ډوزه والی، نو دا ټول به افه ورماتي د پوه شي چې دا ټول ځان صرف خلاصۍ د دې مونځ نور پکې څه نشتي. اخوه دا سړی راغی مونځ یې وکړو جومات کې، پیغمبر صلی الله علیه وسلم په جومات کې ناست و، نه رکوع برابر و نه سجده برابر و، راغی پر رسول صلی الله علیه وسلم باندې سلام واچو، هغه ولې جواب ورکړو، بیا ورته وی صلی فانک لم تصلی، واپس لاړ شي دا مونځ بیا وکړه، تا ګوره مونځ نه دی کړی، دې ټکي ته غوږ کېږدي، تا مونځ نه دی کړی، دی ورته نه دي ویلي چې ستا مونځ کمزوری و کمی پکې و زه خیر دی، تا مونځ نه دی کړی. هغه لاړ بیا مونځ وکړو، هغه شه مونځ وکړو چې راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې سلام واچو، هغه جواب ورکړو، بیا ورته وی لاړ شه مونځ وکړه، تا مونځ نه دی کړی. هغه بیا لاړ، بیا راغی په درېیم پیر، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی لاړ شه ارجع، لاړ شه واپس شه، مونځ وکړه، تا مونځ نه دی کړی. هغه یا رسول الله د دین علاوه مال نه راځي. نو بیا ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه وښوده، خلاصه ځکه ټول حدیث نه په یې کې دا خبره ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وکړه، وایي چې بیا ته رکوع له لاړ شي او ستا اندام او جوړ هر ځای له لاړ شي، او بیا به وایي د رکوع نه راپاسې داسې چې ستا هر جوړ او هر اندام خپل ځای له واپس لاړ شي، بیا به وایي سجدې له لاړ شي داسې چې ستا هر جوړ هر اندام خپل ځای له ورشي، بیا به کښېنې، او بیا به او دا ټوله خبره ورته داسې وکړه، او جوړونه او اندامونه کله خپل ځای ته رسي چې په آرام که نه منډه پکې وایي. د دې بعضو دا مونځ چې ویلې زموږ د دې خلکو لکه دا اوس دې ولاړ دی رکوع له ځي، دا رکوع ده دا، حالانکه رکوع په کار دیسې ده چې ملا راټیټي، دا د ده رکوع دی، د ملا تیرې مات دی، ځکه چې وزن والله کار یې کړی دی او په دنیا پسې ښه منډې والي، دا دا د ده رکوع داسې معمولي داسې بس ته به چې بس نور رولېږي، سه ملا یې ماته ده خو راټینګه کړې ده او کېدای شي دا ډوکي وریږي چې رولېږي ټول. بیا مشکل دا دی چې دا دومره معمولي چې دی راټیټ شوی دی، د دینه دا سر هم بیا پوره نه اوچتی لکه دا، او بیا کته دا مسخري نه دي منځه پورې، بلکې دی خو پکې لا ښه دی چې سر یې داسې معمولي داسې کو داسې او به کوم ډېر وینې چې د دې رکوع نه ډایرکټ سجدې له ځي که نه، ډایرکټ سجدې له ځي، دا مذاق نه دی به مونځ پورې، دا ته مونځ کې سجده کې لا د ده پوز او تندی په ځمکه لګېدلی نه دی، بیا ناست دی او ناس هم څنګه دی، هغه سپین ږیری نه وي، هغه د اویا اتیا کالو هغه ملای چې خراب وي زنګونان یې خراب وي، نو هغه پوره نېغ کېناستی نه شي، داسې اکثر ټیټ ناسي داسې، نو ده چې د سجدې نه سر دومره راوچت کوي لاره سر یې راوچت کړی مې ډزه بیا پروت، او بیا چې راپاسې نو په تحیت باندې کېناستو او لا سیکنډونه څو نه دي شوي، او بیا یې مخ له ډز ډوز لاس راواچول او بهر ته ووتو، یا الله وی قبول کړه، تا ته الله پورې ټوغې کړي، دا ته څه وایي چې الله وی قبول کړي، په دې کتاب په کوم ځای کې ذکر وي، ما ته دا ووایه لکه ته چې رکوع له لاړ شي، خیر دی که دا خبره لږ اوږدې شي خو چې تاسو یې پوه شي، ته اوس رکوع له ځې، رکوع کې کوم ذکر مشهور دی اگر که اذکار ډېر دي، سبحان رب العظیم دغه مشهور باره کې به خبره وي، د دې ترجمه دا ده چې پاک دی زمون هغه لوی رب د هر نقصان او عیب نه، صحیح شو، ته رکوع له لاړې سبحان رب العظیم تعالی پوره ویلی نه دی،
تو بدي كي سوچ سو كي چدا ما ہوئي سا تا چه دي سا ولاري او دي سي شوي او بيا دي سي شوي پا دي دي سا كتر برا كي دو كي پا يو سيكن كي تبا سوچو كي چه ما سوئي ها بلکه تا چه سوئي اگه دي پا صحيح طريقم ونوي دوم رستا تا ديوا بيا تا سجده للاري سجده كي تا سبحان رب العلا ہوئي تا تا سب پتو لگي دا ما سوئي تا دا دو سجدو پا منس كي اگه دعا مونوي رب اغفر لي دوم رب تا تا دي دا در وكونة رباس السمع الله لمن حمد ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه داخو تالا سر ونوي زكي تالا سر وچت کرنا وتكت بروتي دا كم منست داخو تنگي والي وزكا پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي حدیث كي وي دا طولنا بدترين غلاق دا چرا منزن غلاق صحاب کرامو يا رسول الله منزن كي سوك سن غلاق وي چه نه ركو برابري نه سجده برابري نه قيام برابري دا دا طولنا بدترين غل ده چی دے عبادت نہ دے غلا کے نو الغرز دے سڑی تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوئی چی ستا موز نہ دے شوئے پا دی زان ما دوکا کوئی گورے دا تو ہوئے مگورے زان پی دوکا کوئی ما او ما زلل تسلی ورکوئی چی زخو کتا برکے گم چی سو پوری دی موز دے پیغمبر پا طریقہ نی او سکون و اتمنان پا کینی رب العالمین دا موز نہ قبلے کم سے کم دم را سکون پا منزل کے پکار دے کم سے کم چستا اندام او ہر جوڑ پل زیرہ واپس لارش اس کا داغین بعد یو سڑے ودریگی پکیو یا پا سجدے کی یا پا رکو کی واسکار وی دا داغ پل جدا مسئلت خو کم سے کم داغ درجہ دا کم سے کم درجہ آگا دا او دا تاویم ستا پا دیر ٹونگو بانی کچھ سے تیرا ٹونگی لگے پا دیر گورے شیطانوں سب خوش آئے زکر کل چستا را بیتا دا اللہ سر برابر شو تا دا گناونو نمنا کیے گی او اللہ قرآن کی سوئی اِنَّ الصَّلَاةَ تَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرُ من سڑے منا کی دا فحاشینو دا ناروا کارون دا موز نو گرے یادکا دا موز دا ٹونگی دا تا نمنا کی دا غلط کار اللہ چکا موز یادی خو آقا موز یادی چکم کی خوشوئی نو شیطان تبیہ کم موز کو وقت ہے اول خود شیطان دا وقت ہے چی رسل ہے نکے صحیح شو او نا تبیہ موی نظمہ زیتا خسر ہے جمعات ترالی نو اس بودی بسکی را گی رہی چی پا منزکی دی خوشو نہیں زکر که پا منزکی دی خوشو رالا اگر استاد اللہ سر لین دین برابر شو استاد اللہ سر رابط برابر شو او چیل اللہ سر دی رابط برابر شو موز دی برابر شو تو خوبیہ گناہون نکی تو خوبیہ دی اللہ دینا فرمانی نزان لری ساتی شیطان تا دی تو خوب نبرید او زکر حدیث کی رضی امام مسلم را وڑے دی چی عثمان ابن ابی العاص رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسر آگے ویا رسول اللہ ان الشیطان قد حال بینی و بین صلاتی و قراءتی یلبسوها علی اید اللہ پیغمبر شیطان زمان او دا منزه پا منز کی را غلی دی زمان دا منزه پا منز کی و زمان دا قیرت پا منز کی دا منز ربانیم گڑ وڑ کئی دا قیرت ربانیم گڑ وڑ کئی نپویگم پا قیرت مانی چی ما سوی پا دی منز مانی نپویگم پا کی شکو ما وسوسی سوچونا آر سر آتر آج پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ذاک شیطان یقال له خنزم ہن داوی یو شیطان دے دت خنزب ویلے کی دت کارون دق دے چی دے پا مؤمنانو بانی دا گوی منزو نا خراب ہوئی نو شیطانم پتا بانے گورے دکا منز کول گواری دا ٹونگی چی وئی او یو حدیث کی دیسے مرازی چی یو روایت کی دیسے رازی اثر کی عباد بن سامت رضی اللہ عنہ عباد بن سامت دا خبر بینولا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر ذکر کردی دا چی دا علم با اچت کردیش علم بسی شی اچت کردیش نو بیا عباد رضی اللہ عنہ دے قبل ملگرو تدویو دی دي روايات تو دي قول تقوكي دي وعبادة رضي الله عنه بيدي قبلو ملگرو توي ويتوسط بتشتي دا علم خوبا وچتي دا خو پیغمبر صلى الله عليه وسلم علم بختمش خو توسط دا بتشتي چه اولاني كم علم بختميجي اول علم يرفع من الناس اولاني علم چه دي خلقنا باقستيكيجي الخشوع في الصلاة پا منزل کی اتمنان و سکون و جزی دا با پسر کی دا خلکونا ختمی گی نبیع عباد رضی اللہ عنوی ویوشکو و نجدید ان تدخل مسجد جماعہ چی تبیو غار جماعت تورننو زی چی جمع با پکی ولا علی
او جمع پکی کیگی فلا ترى فيه رجلا خاشعا خو پدی غٹ جماعت کی پدی ڈک جماعت کی بتے او کس دیسی وینی نی چی موز پا آرام کئی نو که زمان جماعتون تر آگلے ویلی دلے بے وقت زمان دی زمانی خبر آگی چی تے او ڈک جماعت تا بورنے نوزی خو پاگی که بسوک دیسی وینی نی چی موز پا آرام کئی بدل تقوى الحمد لله دي ملكه خير دير دي ودي نسبة زمن ندير خدي علماء إمامان موس بارام كي داخل كي أو شتي بكي كمي زيته بحر چا كشتي و بنسبة زمن خدي أول تا زمن آقا لي جوره لي نتبه وچي يا الله وز سو كما و سو نكما دا إمام لگيا پسكي دو داخل كيس شل رکعت تراوی پلس منٹ کی اولائی پا انڈینیشیا کی ریکارڈ جوڑ شوی دا عالمی ریکارڈ دا پارا لگیو شل رکعت تراوی پا وہ منٹ کی تا سمات دو ہے چی دو پا منزی کی ویلی سیدہ با کڑی سیدہ خندان ہے مزاق نہیں او دا باس بکوی زمانگا کا مولیان با منی ای باس دا مطلب دی چی دی مولیان یو بل سر دا پالوانی مقابلہ دا زمانگا با منی آدیر تکڑ دی کبھا کچھ نہیں گئے مولا تکڑ دے رہے تکڑ دا خو پا علم بانے خکار رکھی گئے تا سر علم شتی چی تے معلوم کی جی رہے تکڑ دے گئے کمزور ہے مولا خو تکڑ آلے چی دے بخپل بیان کی قرآن و حدیث خلقو تا بیانے ننوی تکڑ پا دے دے چی منگلہ پا دروازہ قدم یخو دے نہیں دے جماعت و اگر دویم رکات ترسے دے سم تکڑ آلیم دے غٹ اخوہ دے محکمی طرف تا چھتے ہوئی جماعتو پائی کہ یمنے امامو کا یمنے ہوا پی زمان دے خلقو لگی دے ہوا ستا اخپل امام بے نو یا یودا کا یمنے بفل زیو مخی کڑا ناغب دکا درز دروزو دا کتب رکی دو نو دی پختنو چھو بسی منزو کی چھو برو تو یرو ملکی رات رایات کو لکھو دسر دا دسر دا سوچ نیشتی چی زمان دی منزی که بلا سم برخ قبول شوی که پین زمان که طول موز که ما سیزان ستره کو در تومی و حدیث کی رازی در خنده و در مزاق خبری نیدی گوره یو حدیث کی در رازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو سره منزو کی او منز ورتوی اللہ دی دیسی زلیل که و اللہ دی دیسی وشرمو لگا سنگ چی رزا وشرمو